د انډیا والو ته زما دا چیلنج دی چې زه غاړې نیولی شم نو زه د انډیا ځان نم کاپی ما او انډیا دې دا نه وایي چې داسې ځوانان شته موږ ځان نه یو ګان یو د پاکستان یو د ناوګۍ په نوم باندې زه یو یار پیدا شوی یم او چې څوک د انډیا طاقتور سړی نو زه مقابلې ته تیار یم پاکستان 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 ہماری شان پاکستان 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 محبت کے لیے تقدیر کا اعلان پاکستان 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 نکھرتی زندگی دیکھو ابھرتی روشنی دیکھو نہ ہو کیوں رس بھری اردو یہ شعر و شاعری دیکھو پاکستان پاکستان ډیر زیات سلامونه نیک هیله احترامات مو منئ څنګه چې تاسو ته پته ده نن په غونډه پاکستان کې په غونډ اهل وطن کې د یو خوشحالۍ ورځ ده د 14 اگست ورځ ده څومره مینوال څومره دوستان څومره اهل وطن چې دي هغوی ټولو ته د 14 اگست ډیر ډیر مبارک شي موږ نن یو هڅه کړې ده چې کوم ماشومان دي یا په روډ باندې یا په لارو کې کوم خلک دي هغوی چې جنډې نه لګولي مطلب کوم بیج یې نه لګولي نو موږ د خپل د طرف نه د خپل ټیم د طرف نه دغه هڅه کړې دغه کوشش کړې چې هغه موږ د ځان سره په دې خوشحالۍ کې شریکو څنګه چې تاسو ته پته ده د پاکستان 73 سالګره ده پاکستان په 14 اگست 1947 کې آزاد شوی دی د دې لپاره ډېر زیات کوششونه شوي دي زمونږ چې کوم بانی پاکستان قاضی اعظم محمد علی جناح دی شاعر مشرق علامه محمد اقبال دی ډېر زیات علماي کرام هغوی په دې کې ډېر زیات سټرګل کړی ډېر زیات کوششونه کړي په دغه وجه باندې زمونږ ملک خوږ ملک هغه موږ ته میلاو شوی دی د پاکستان په نوم باندې پاکستان واحد داسې ملک دی چې دا د مذهب په نوم باندې آزاد شوی دی دا د اسلام په نوم باندې آزاد شوی دی پاکستان خود مختار ملک دی پاکستان کې جمهوریت دی دا د هغه خلکو قربانی نه دي چې بانی پاکستان قاضی اعظم محمد علی جناح شاعر مشرق علامه محمد اقبال ډیر زیات علما کرام نور دغه شانت کې ډیر زیات شخصیات دي چې د هغوی په وجه باندې موږ دغه شانت کې خود مختار ژوند تیرو نو موږ نن دغه هڅه کړې ده موږ سره اوسئ چرته لاړ نشئ دا ټول پروګرام به موږ سره ګورئ موږ دغه خلکو ته بیجز ورکو چې هغوی موږ سره په دې خوشحالۍ کې ګډون وکړي هغوی موږ سره په دې خوشحالۍ کې شریک شي نو موږ سره اوسئ چرته لاړ نشئ پاکستان کمال علم و حکمت ہے جمال عشق و الفت ہے قلم کے پاس داروں کا خیال نور و نکہت ہے پاکستان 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 علم کے پاس بالوں کی مثال جہود و ہمت ہے شب ہجرت کی رنجش میں ہلال عید و فرحت ہے خدا کا عالمی اسلام پر احسان پاکستان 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 ہماری جان پاکستان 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 ہماری شان پاکستان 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 محبت کے لیے تقدیر کا اعلان پاکستان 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 ملګرو دلته موږ سره یو ځوان ولاړ دی تاسو به نه چې هغه د ملک سره کومه مینه کوم محبت ساتي د پاکستان جنډې په ناوګۍ بازار کې ولاړی دا غینې خپلې کپړې جوړې کړې دي مختصر شاندې کې ته ورو السلام علیکم مهرباني زما اول پاکستان غړ ټولو ته سلام دی سلام نه بعد دا دی چې موږ دای باندې ډېرې قربانې نه په دې ملک ورکړې دي مینه محبت زمونږ وسه دی موږ به بیا هم داسې قربانې نه ورکوو چې زمونږ دې ملک ته تکلیف او زمونږ افشان ډېر ځوانان شته دي چې دا قربانۍ نه به ورکوي او پاتې پسې د انډیا خبره شوه نو زمونږ د زیولق دورانو ته معلوم دی موږ ټینکونو ته او هر څه ته غټې غټې کاتې کړي دي نو د انډیا والو ته زما دا چیلنج دی چې زه غاړې نیولی شم نو زه د انډیا ځان نم کاپی ما
او انډیا دې دا نه وای چې د سزوانان شته منځان لې روغان یو د پاکستاني رو نه ناوګي په نوم باندې ز یو یار پیدا شوی ما چې څوک د انډیا طاقتور سړی نو زه مقابله ته تیار یم دا راته وای چې دا کپړې دې کړې دي دا کپړې دې کړې په کومه خوشحالي کې د پاکستان سره مینه دا محبت دی زمنګ د 1947 جنگ شوه په دې باندې موږ ډېر قربانیان ورکړي زمنګ 14 اگست دی او موږ دا خوشحالي دا د کپړې او د ارڅ زمنګ د دې سره مینه محبت دی زکم دا شي کړی دی ډیر زمنګ ځوان کول دی بازي پکې دې چې نن د خوشحالي ورځ ده 14 اگست ورځ یقینا غون پاکستان لپاره کار دی غون عوام لپاره کار دی چې موږ دغه شانت کې خوشحالي او منځو ځکه چې موږ ته خود مختار ملک ملاو شوی دی د مذهب په نوم باندې د اسلام په نوم باندې نو ډیر زړه دغه شانت کې ځوانان دی غو د لپاره مختصر شان پیغام ورکړي چې غو په 14 اگست کې کوم اهم کردار ادا کوي دا ما شومان دي د ناواګي زما سره ټول په اتفاق ولاړ دي ګاډي ریلې نه خطاوانونه پیسې خرچي هر شی موږ وکړو خو د ملک موږ ډېر خپل خیال ساتو کاغه وامي کاغه زمونږ حکومتي کاغه زمونږ پوجي کاغه زمونږ د عمران خان دغه وي خو زمونږ عمران خان ته دا خاص دی چې خیر زمونږ د عوامو سره ډېره گزاره وکړي موږ ډېر غریبانان یو ډېر مرستې مو لکه دي یو غږ به کوو ټول به جواب راکوي پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد پاکستان زنده باد